جوڑ کړي تاسو دلته دا ګلونا مبارک شاه ختمنا مبارک ستاسو ختمنا مبارک شاه ختمنا مبارک ستاسو ختمنا مبارک شاه جوړ کړي تاسو دلته دا ګلونا مبارک شاه ختمنا مبارک ستاسو ختمنا مبارک شاه ختمنا مبارک ستاسو ختمنا مبارک شاه تاسو چې ختمنا وکړل دلته د قران. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتونکو، عبدالرب صدیقی ما دا وخت اسلامک فاونډیشن پبلک سکول کومبل کې ما په دې سکول کې یو بهترین پروګرام مو شو په علاقه میدان کې. موږ فرست ټایم داسې ولیدو چې په میدان کې په سکول کې دومره یو بهترین عمل وشو، یو بهترین کارکردګي وشوه چې دلته کې پکې تقریبا 35 ماشومانو د نظریه قران پاک ختم کو، او 35 ماشومان داسې دي چې هغه پکې دا عظیم کتاب چې کم دی په ترجمه باندې ختم کو. د دې سکول چې کم سټاف ته پاغه کې پرنسپل جناب ریاض خان صاحب دی، نظیر قاری صاحب دی پکې، وایس پرنسپل اسمت الله صاحب دی پکې، ضیاء الله صاحب دی، قاسم صاحب دی، ضیاء الرحمن صاحب دی، ضیاء الدین صاحب دی، سہیل صاحب دی، نعمان دی، عمران دی، رئیس صاحب دی، توفیل دی، مجتبی دی، عبدالرحمن صاحب، انور زیب صاحب، عاطف صاحب، قیوم صاحب، دا دې سکول سټاف دی. خدا وخت تاسو ما خواته کته شي نو ډېر عظیم انسان د جماعت اسلامي زمنګ د خاص کر د پی کی 14 د فخر او زما پیر صاحب، هغه زما سدلته کې ولړ له پیر صاحب اول خورته د میدان ډیلی نیوز په پانه باندې هر کله ویم ډېر زیاته مینا او مننه د وخره کولو. ماشاءالله ډېر زبردست اقدام شو، لګه دا د سی په عوامو کې یو قسم اویرنس را چې د دې سکول نه دا اولنې د سی یو سټیج چت شو، د سی خبره وشو چې دا عظیم کتاب پکې په ترجمه باندې ختم شو، په نظر باندې ماشومان ته ختم شو. په دې برخه سوای جی، بسم الله الرحمن الرحیم. د دې ادارې اسلامیک فاونډیشن بنیاد دا په مار 2004 کې خوده شو، او د دې په بنیاد کې دا خبره شامل وا چې دلته به د موجوده چې څومره ادارې دي تعلیمي پرایویټ، د دې نه هټ کړ یو منفرد حیثیت پیدا دي. منفرد حیثیت به په دې شانی چې دلته به د قرآن زده کړه کېږي، دلته به قرآن خلکو ته په نظیره ویلې کېږي، قرآن به خلکو ته په ترجمه ویلې کېږي، او د دې سره سره به دلته د قرآن حفظ کېږي. او یو خبر تاسو ته یاد دی چې دلته کې د سکول د چوټۍ نه وروستو دلته ماشومان راځي، جینکۍ راځي، زنانه راځي، او هغې هم دغه سلسله هغې ته هم دلته جاري ده. نو دا د نورو ادارو په مقابله کې یو منفرد شان لري، او د دې په بنیاد کې هم دا خبره شامل وه چې موږ به د قوم ته د دې موجوده انګریزي تعلیم سره سره د قرآن زده کړه ورکوو. نو الحمدلله دا اداره 40 کاله تقریبا په دې کار کې د کامیابۍ سره پرمختګ کوي، روانه ده انشاءالله. ګرانه مشره، نور هم په میدان کې ډېرې زیاتې پرایویټ ادارې هم دي، د ګورمنټ ادارې هم دي، په هغې کې چې کوم اساتذه اکرام دي، بیا په دې اساتذه اکرامو کې زیاتر تعلق د پاکستان جماعت اسلامي پاکستان سره د هغې تعلق دی. هغه استادانو ته به په دې په حواله سره داسې څه میسج ورکوئ چې آیا هغې هم په خپلو ادارو کې داسې قسمه کارکردګي شروع کړي؟ درخواست زما ټولو ادارو ته دی چې څومره زمونږ لکه موږ بنیادی طور څومره مسلمانان چې دي، د هغې بنیادی علم اول د قرآن زده کړه پکار ده، دینه پس په تعلیمي ادارو کې یا په خپلو کورونو کې په بچو باندې فوکس لري چې هغې انګریزي تعلیم حاصل کړي، نو دا خو د وخت ضرورت دی. خو قرآن خو زموږ د رهنمایي کتاب دی، قرآن خو زموږ د هدایت کتاب دی، قرآن خو د جنت ته د تو کتاب دی. دې زده کړه په خپل بچو باندې، په خپل خاندان باندې، دا خو په موږ باندې فرض ده. زما هغه ټیچرانو ته چې کوم په دې ادارو کې کار کوي، زما هغې ته درخواست دی، خصوصا هغه پرنسپالانو صاحبانو ته، خصوصا د هغې سکولونو چې کوم د هغې اونرس دي، د هغې د چا هغې ادارې دي چې هغې باندې باندې فوکس کی، چې هغې په خپلو ادارو کې د دې اسلامیک فاونډیشن دا د هغې دپاره یو مشالې راه ده، دا د هغې دپاره د رهنمایي یو ذریعه ده چې په دې انداز باندې هغې په خپلو تعلیمي ادارو کې هم دغه شان د زده کړې دپاره د قرآن خپل استادان په هغې کې واخلي، او دغه شان د قرآن زده کړه هغې ته وکړي. نو انشاءالله د دنیا د کامیابۍ سره سره زموږ د آخرت کامیابي هم انشاءالله ترلاسه کوو. نو ما درخواست دی خصوصا هرات سکول دلته دی، اقبال سکول دی، یا نور سکولونه دي دلته کې، چې دا ټول په دې خبره باندې فوکس کړي، څنګه چې نن په فاونډیشن سکول کې یو بهترین پروګرام وشو چې باقي د قرآن زده کړه وشو، د هغې د دې ځانه تاسو ولیدل چې ماشومان فارغ شو. نو هر کال د دوی دا پروګرام جاري، خو تر اوسه پورې هغې دا هایلایټ کړی نو، هغې ته سوشل میډیا خلک نو راوسي چې هغه هایلایټ شي. نو هغې به پروګرامونه کول هر کال هغې کوي، خو هغه داسې په خاموشۍ سره به ختمېدو.
دیواری اغوی دیتا لگا رنگینی ورکلا لو خلک راوستل مشران ساسو غند خلک راغی چې داغي بزری باندې اغي خپل پیغام ټول خلکو ته ورساو ان شاء الله زما امید ده کاغی دی طرف ته توجه وکړل نو د ما شومانو کې ډیر لوی صلاحیت موجود ده چې اغي قران هم زده کولای شي اغي د دنیا علم کولای شي ان شاء الله د یو ټایم باندې موجود دوړو په یو وخت باندې دوړو تعلیمونه ان شاء الله د خپل بچو ته ورکی پیر صاحب اخیرنۍ پښتنه د سید لګدل ته چې په چیف ګیسټ ګلری کې کم زمنګ مهمانان خصوصي ناستو نه په اغه کې ال شیخ احسان الله خالص صاحب اغه ډیره بهترین خبره وکړه اغه په کې خبره داسې وکړه چې تاسو په خپل تعلیمي ادارو کې یا چې شرطه کې تاسو پرایویټ اداري نو په دې کې په چې کم نصاب دی د کتابونو دی په دې کې تاسو علمي کتابونه داسې شامل کړئ په دغه حواله سره وسوایي دا اغه یو بنیادی خبره وکړه او ډیره خطه جو را وګرځول چې د خپل بچو ته تاریخ وخایي هغه دا خبره وکړه چې د قران او د حدیث سره سره د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم د ژوند سره سره تاسو د اسلامي تاریخ نه خپل بچی آگاه کړئ چې دوی خپل تاریخ وپیژني چې اسلام عروج ته ولې رسیدل او اسلام زوال ته ولې راغی نو تاریخ باندې هغه زور واچو چې په خپل تعلیمي ادارو کې په دې باندې تاسو تاریخ خلکو ته وخایي او د دې ادارې لپاره تاسو په علم کې دا خبر راولم چې دلته بهترین لایبرري موجود ده چاغی کې اسلامي تعلیمات هم دي او پاغي کې دا ټول د لایبرري چې کم ضرورت دي خلکو د مطالعې ټول کتابونه موجود دي او په دې کې د تاریخ کتابونه موجود دي نو زما عام ولستم دا د درخواست دی چې د دې لایبرري نه خپل استفاده وکړي د دې ځینې کتاب وړي هغه مطالعه کوي میاشت کې هغه واپس کوي بیا بل وړي نو ټولو بچو ته هم دا درخواست دی عوامو ته هم دا درخواست دی او تعلیمي ادارو ته هم دا درخواست دی چې په خپلو تعلیمي ادارو کې د خصوصا د دې لپاره اهتمام وکړي چې خپلې لایبرري قیم کړي او خپلو بچو ته د اسلام د تاریخ نه غي واقف کړي ډېره زیاته مننه د وخت راکولو یو جهان مننه جی کتونکو دا و زمونږ خاغلی درون مشر جناب سید مشرف شاه جان چې هغه ستاسو سره خپل خوندورې خبرې شریک کړي دا و د چکم اسلامک فاونډیشن پبلک سکول په کومبل کې کم دینو دا په هغه کې ډیره بهترین کارکردګي دی الکانو پیش کړي تقریبا ما په شروعاتو کې تاسو ویلو چې 35 داسې ماشومان دي چې هغه په نظر باندې قران ختم کو 35 ماشومان داسې دي چې هغه په کې په ترجمه ختم کو چیف ګیسټ ګلری کې چې کومو په هغه کې سابق ایم پی ای جناب حاجی سید ګل صاحب او دا غي سره ال شیخ احسان الله خالص صاحب بیانات خوان چې کم دی عتیق الرحمن عجز صاحب او قاری سید الله صاحب او سید مشرف شاه جان او بختیار خان ناظم صاحب ملک فلی سردار او حاجی فضل وهاب صاحب جانزاده کاکا او مولانا گلاب صاحب دا پته کې دی ګډون کې دو شمولیت کو ډیر زیات خوندم ته واغستو الله دی وکړي چې د میدان سمره تمام تعلیمی ادارې دي چې په هغه کې دغه شانت کې کارونه وشي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم اسواء الحسن دا یا نور د سیسې دي چې د دین سره ټچ دي چې په هغه باندې دوه ډیره بهترین خبرې کو زمونږ د نوې جنریشن د دغه معاملاتو نه خبر شین ان شاء الله مخکې به موږ ته پتلو کې اساني پیدا شي په دې ویډیو سره په لو الله مسوار د خپل ګران کشر ورې باد سره د الله فامان ډېر مبارک شه دلته ختم د قران دی لویا خوشالي د الله عظیم احسان دی ډېر مبارک شه ډېر مبارک شه دلته ختم د قران دی لویا خوشالي د الله عظیم احسان دی ډېر مبارک شه یا سمر عظیم خوشالی دا ډیر مبارک شان ای په هر طرف جوړ سالې دا ډیر مبارک شان ای په هر طرف جوړ سالې دا ډیر مبارک شان ډیر مبارک شان دلته ختم د قران دی نن د رحمت تنو پشی بوشی مباران دے درم مبارک شا درم مبارک شا دلتا ختم دا قرآن دے لویا خوشحال دا دا اللہ عظیم احسان دے درم مبارک شا اے پزار مسخت کلل تیری درم مبارک